Çiğnedene sta çişman Mustafa der bahte var ve sta yaran Mustafa Çiğnedene Juan Lar Zaman denen razı edip paravani mevzu بیا هم جنات زمنگ په کورونو کې یارا مصطفی بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین حمد الشاکرین الصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین سیدنا و نبینا و شفیعنا و مولانا محمد وعلى آله و اصحابه الطیبین الطاهرین قدر من اوریدون کو د ژوند لارې د خبرونې مینوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامع پرتان ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي دا د زه محمد یاسین فهیم د ژوند لارې د خبرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم زمونږ د نن ورځې د خبرونې موضوع بیا هم جنت زمونږ په کورونو کې قدر من اوریدونکو په ځانګړې توګه ځوانانو ورونو یو وار بیا یې تکراروم هیله کوم چې تاسو په خپل ژوندانه کې باید یو نیک دوست او نیک ملګری ولرئ هغسې دوست چې هغه الله پیژني او د الله رب العزت نه ایریږي تر څو چې تاسو هم د الله ویرې او د الله مینې ته وهڅوي تاسو ګورئ انبیا علیهم الصلاة والسلام هم هڅه کوله چ هغوی په خپل ژوندانه کې نیک دوستان ولري کله چې الله رب العزت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پر پیغمبری باندې مبعوث کړ په لومړیو کې الله رب العزت د نبی علیه الصلاة والسلام لپاره د ابوبکر په نامه یو دوست هدایت کړ د الله رب العزت د کلام دا آیت څومره ښکلی دی الله فرمایي واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه الله رب العزت نبي كريم صلى الله عليه وسلم تفرمای د خپل زړه د هغو خلکو په ملګرتیا ډاډه کړه چې د خپل روزونکي پالونکي واکوال د خوښي غوښتونکي دي سبا او ماښام هغه ته بلنه کوي د تزرو او د عاجزي لاسونه الله ته پورته کړي نو د داسو کسانو په ملګرتیا باندې د خپل زړه ډاډه کړه بیا هم ګوري الله رب العزت حضرت موسی علیه الصلاة والسلام ته فرمایي ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا موسی علیه الصلاة والسلام ته الله فرمایي له هغو څخه هیڅکله سترګې مه اړوه آیا ته د دنیا ښکلا خوښوي نه د دنیا ښکلا مه خوښوه او هغه کسان چې د الله رب العزت د اوامرو او د الله رب العزت د احکامو پابندي هغو نه مخ مه اړوه هغو سره دوستي وکړه نو تاسو ته وایم درنو ځوانانو آیا تاسو د الله رب العزت د کلام دا آیت ولید مطلب دا دی چې د خپلو نیکو دوستانو سره پاتې شه په هغوی پسې وګرځه او د هغوی پر دوستی صبر وکړه وګورئ چې الله رب العزت دغه خبرې چا ته کوي انبیا علیهم الصلاة والسلام ته کوي حضرت موسی علیه السلام ته وایي ولا تعد عیناک عنهم تريد زینة الحیاة الدنیا انبیا علیهم الصلاة والسلام په خپل ژوندانه کې نیک دوستان غواړي نو راځئ تاسو هم په خپل ژوندانه کې هغه سی دوستان انتخاب کړی چې د هغو په زړونو کې د الله ویره پرته ده هغوی د الله د اوامرو او د الله د احکامو پابند دي هغو فاسدو خلکو سره چې هغوی د الله نه نه ویریږي بې حیا دي د هغو سره دوستي پرېږدئ ځکه د هغو په ملګرتیا تاسو ته هم خلک په بده سترګه باندې ګوري څنګه چې هغه دی هماغسې به بیا هم ته یې خلک اوسکه به منفورې او په کرکه به درته ګوري الله رب العزت حضرت موسی علیه الصلاة والسلام ته فرمایي اذهب الى فرعون انه طغى تلاش فرعون ته ځکه چې فرعون سرکش شوی دی تاسو ته وایم درنو ځوانانو آیا غواړئ چې د موسی علیه الصلاة والسلام غوندې د یو ستر رسالت خاوند اوسئ آیا په سر او ذهن کې د ستاسو د ځمکې د اصلاح او دا چې زموږ په ځمکو او هیوادونو کې دي نهضتونه او پاڅونونه رامنځته شي یو رویا لرئ
یا دغه سي ژوند په غفلت کې تیروي. کله چې الله رب العزت حضرت موسی علیه الصلاة والسلام ته وایي چې اذهب الى فرعون انه طغى، نو اوس موسی علیه الصلاة والسلام ځان لپاره دوست ملګری او معاون غواړي. څه وایي؟ واجعل لي وزيرا من اهلي هارون اخي اشدد به ازري واشركه في امري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا. زما پروردگار، نو زما لپاره زما له خپلې کورنۍ څخه یو مرستیال وټاکه. هغه مرستیال هارون چې زما ورور دی، د هغه په وسیله زما مټ پیاوړی کړه او هغه زما په کار کې برخوال کړه تر څو موږ ستا پاکي بیان کړو او ښه ستا یادونه او ستاینه خپره کړو. نو تاسو ته وایم درنو ځوانانو، باید بد دوستان پرېږدئ، عین که چیرې د ستاسو صمیمي دوستان هم یو ګام د هغوی نه لرې شئ، څه عایب او نیمګړتیا نه بلل کیږي. که تاسو د خپلو بدو دوستانو ته نږدې شئ، له هغوی سره د خپلې اړیکې ونه شکلوئ، نو تاسو به ضایع شئ او هیڅکله هغوی تاسو نشي ژغورلی، بلکې په هلاکت کې مغورځئ. الله مهربانه دی، که د بدو دوستانو نه تاسو لرې شوئ، الله ربالعزت به تاسو ته نیک دوستان پیدا کړي او هغه نیک دوستان به تاسو د الله دین ته وهڅوي، د الله رب العزت مینې ته به تاسو وهڅوي، د اسلام مقدس دین مینې ته به تاسو وهڅوي، سرفرازي د دنیا او د آخرت به ستاسو په برخه وي. که ته یو منفي لیواله دوست لرې، یو بې پروا دوست لرې، دا هم درته ووایم چې څه نا څه یې وساته، مګر د دې تر څنګ یو نیک دوست هم اړتیا لري چې له هغه سره په مرسته کولو کې له تا سره ملګرتیا وکړي. کله چې دغه بې پروا دوست د خپل په وړاندې دوه نیک دوستان وویني، له هغوی څخه متاثره کیږي، هغه به هم نیک شي. دا خبره ځکه درته کوم که ته د هغه د اصلاح نیت لرې او پوهیږي چې هغه زموږ دوه دوستانو د نیکو اعمالو او د صالحو اعمالو نه متاثره کیږي، نیک ګرځي، بیا یې مه پرېږده. او که د هغه په دوستی باندې بدبخته کیږي، نو هیڅکله بیا هغه ته اړتیا نه لري. نیک دوستان ځان ته په ژوند کې لټوه، یو نیک دوست پورې ځان کلک ونښلوه او له پالونکي رب څخه وغواړه چې هغه تا ته ارزانه او وړیا درکړي. تاسو قرآن کریم ته وګورئ، کله چې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام او د ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه په اړه فرمایي، نو الله فرمایي: اذ اخرجه الذين كفروا ثاني اثنين اذ هما في الغار. کله چې کافرانو نبی کریم صلی الله علیه وسلم له مکې مکرمې څخه ویستلی و، کله چې هغه صرف د دوو دویم و، کله چې هغوی دواړه په څمڅه کې او په غار کې ول، د دوو دویم و، نو دویم یې څوک و؟ حضرت ابابکر الصدیق رضی الله تعالی عنه. عند اسراء او د معراج په سفر کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم یوازې تللی نه دی، جبرائیل علیه الصلاة والسلام محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په دې سفر کې مرګری و. د اسلام په مقدس دین کې زه یوازې په نامه هیڅ چیز نشته، یعنی زه یوازې یم، هیڅوک نه لرم. د دې په نامه د اسلام په مقدس دین کې څوک نشته، او که چا د انانیت دا وکړې د هغه ناکامه دی، هم په دنیا کې او هم په آخرت کې. تاسو وګورئ د الله رب العزت کلام ته، سورة الزمر 3 آیت، الله فرمایي: وسیق الذین تقوا ربهم الى الجنة زمرا. او کومو کسانو چې د خپل رب له نافرمانی څخه ډډه کوله، هغوی به ډلې ډلې د جنت خواته بوتللی شي. یوازې یوازې نه، یعنی هیڅوک یوازې جنت ته داخلېدلی نشي، هر څوک چې په دنیا کې ورسره مینه لري لاس نیسی او په ګډه جنت ته داخلیږي. زمرا یعنی ډله ډله. هرې ډلې په دنیا کې هڅه او لټه کړې ده چې له یو او بل سره مینه وکړي، نو په ګډه جنت ته ننوځي. قدرمنو اوریدونکو، موږ او تاسو ټول نیکانو دوستانو ته اړتیا لرو. ځان متاسف وینم کله چې وایم زموږ هیوادونه هم نیکو دوستانو ته اړتیا لري او زموږ ټولنې هم نیکو دوستانو ته اړتیا لري. نن ورځ تاسو وګورئ چې د دوی دوستي له چا سره ده. نو راشئ هغه کسانو سره په دنیا کې دوستي وکړئ چې هغوی د الله نه ویریږي،
هغوی د الله د دین لپاره کار کوي، د هغوی یوازینی مقصد د الله رضا وي، که الله دوی جنت ته بوتله چې د دوی په صف کې ته هم ورسره جنت ته ولاړ شي. او که په دنیا کې له فاسدو خلکو سره ستا ملګرتیا وه، د هغو کسانو سره چې هغوی د الله نه نه ویریږي بلکه ټول ژوند په فساد و منکرات و فجایع کې تیروي، الله به د دوی په صف کې حشر کوي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: المرء مع من احب. لومړنی کار چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په مدینه منوره کې ترسره کړه، وګورئ د مهاجرینو او انصارو ترمنځ یې ورورولي قایمه کړه. په دې ترتیب سره یې د یوې ځواکمنې ټولنې د تأسیس لومړنۍ پایه کېښوده چې پر همدردی، همیاری او د یو بل د لاس پر نیولو ولاړه ده. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم همدا کار په مکې مکرمه کې هم د مؤمنانو ترمنځ ترسره کړه، او مکې مکرمې په دې نظام سره حرکت کوه. د دوو کسانو ورورولي او همیاري ته وګورئ. پیغمبر علیه الصلاة والسلام هڅه کوله دوه کسان چې د ټولنې نظره هم سطحه دي، هغوی یو بل سره برابر وي تر څو تنفر او کرکه رامنځته نشي. د اسلام د پیغمبر طریقې ته وګورئ، تاسو هم همدا طریقه پلی او پر مخ بوزئ. الله رب العزت به کامیابي در په برخه کړي، الله به سرفرازي در په برخه کړي. بیا هم وایم دوستانو، په ځانګړې توګه ځوانانو، تاسو ته وګورئ چې له چا سره هم دوستي ده. ستا دوستان څوک دي؟ آیا هغه کسان دي چې د الله نه ویریږي، یا هغه کسان دي چې بې حیا دي، تل لپاره د خپل ژوند په فساد کې تیروي؟ په حقیقت کې قدرمنو اوریدونکو، د اسلام مقدس دین یو لوی دین دی. ستاسو شا او خوا یې دایرې ایستي دي چې هغه دایرې ستاسو ساتنه کوي. یوه د کورنۍ دایره چې هلته مور او پلار پکې دي، بله د ټبر او د قوم په نامه یوه پراخه دایره، او همداراز تر دې هم پراخه دایره چې هغه د دوستانو په نامه دایره ده، چې هغه د غیږ تر شا بله غیږ چې ستا ساتنه کوي. آیا تصور کوي چې د مدني عهد په اوایلو کې چې اصحابو کرام به په دوو یا دوه نیمو کالونو کې میراث اخیسته د خپلو دوستانو ده؟ عین د بدر تر غزا وروسته، تر دې چې الله رب العزت دا آیت نازل کړه: و اولو الارحام بعضهم اولا ببعض فی کتاب الله. داسې ښایسته دوست چیرته دی؟ هغو ځایونو ته چې ځې، آیا هغه به ته پیدا کړې؟ لکه څنګه چې د بد دوست په آشنا کېدلو کې ته بریالی شوی، نو اوس نیک دوست چیرته دی؟ آیا ته به هغه پیدا کړې؟ وګرځئ درنو ځوانانو، په خپل ماحول کې، په خپل کور کې، په خپل کلی کې، یا په هغو ځایونو کې چې تاسو شپې او ورځې سبا کوئ، تاسو ځان لپاره هغسې دوستان ولټوئ چې هغوی د الله نه ویریږي. ځان لپاره هغسې دوستان ولټوئ چې د هغوی په زړونو کې د الله ویره او مینه پرته وي، تر څو د هغوی په هڅونه باندې تاسو هم د الله ربالعزت د اوامرو او د الله ربالعزت د احکامو پابند شئ. د اتفاق، د اتحاد او د یووالي لاس یو بل ته ورکړئ. په دې کې کامیابي ده، په بل څه کې کامیابي نشته دی. الله رب العزت په سورت آل عمران کې یو سل دریم آیت کې فرمایي: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمت الله عليكم اذ كنتم اعضاء فالف بين قلوبكم فاصبحتم بنعمته اخوانا. الله فرمایي ټول یو ځای شئ، د الله رسۍ کلکه ونیسئ او مه تیتېږئ، یعنی دین پورې منګولې ولګوئ. تاسو د الله رب العزت هغه پیرزوینه در یاده کړئ چې پر تاسې کړې ده. تاسې د یو بل دښمنان وئ، هغه ستاسې په زړونو کې مینه واچوله، او د هغه په مهربانۍ او لورینه تاسو سره ورونه ورونه شوئ. نو راځئ سره د الفت او د محبت لاسونه ورکړئ، او دا د الفت او د محبت لاسونه هغه چا ته ورکړئ چې هغه د الله نه ویریږي. که ته څومره ښه سړی، څومره بادیانته یې، خو چې ملګرتیا او دوستي دې د فاسد سړي سره وي، خلک تاته هم فاسد وایي، کله هم خلک تاته په نیک سترګه باندې نه ګوري، ځکه سړی د خپل ملګري او د دوست نه پیژندل کیږي. او که ته څومره بد یې، څومره فسادونه دې کړي، خو چې ستا ملګرتیا د الله ربالعزت د دوستانو سره او نیکو خلکو سره شوه، هیله ده چې د هغوی په دوستي باندې الله ربالعزت تاسو ته هم هدایت وکړي. په همدې هیله الله دې موږ ته هدایت وکړي. نور به م واورو قدر من اوریدونکو، خود یوې دمې نه وروسته. هغه چې ستا سره یمینه نبی،
آغا چستا سر یمین نبی زورت نیویم انسان مصطفی زورت نیویم انسان مصطفی در بخت ور و سایران مصطفی آغا چستا سپیسنو یادوی آغا چستا سپیسنو یادوی ترداس جب اسم قربان مصطفی ترداس جب اسم قربان مصطفی در بخت ور و سایران مصطفی قدر من اوریدونکو بیا هم زمان سلامونه او نیکی هیلی اومنی محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم په اسلام کې د ورورولۍ په اړه زیات احادیث مونږ ته بیان کړي. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایي چې د قیامت په ورځ به د عرش په شاوخوا کې د نور منبرونه کېښودلی شي. خلک به پرې ناست وي چې د هغوی کالي او مخونه له نور څخه دي. هغه نه پیغمبران دي نه شهیدان دي، خو پیغمبران او شهیدان به غیبته کوي چې ای کاش دا کسان مونږ وای. نبی کریم صلی الله علیه و سلم چکله دا خبر وکړه، صحابه و کرام و رضوان الله تعالی علیهم اجمعین رسول الله صلی الله علیه و سلم ته ویلې، اید الله رسول من ته را او پیژنه چې دا کسان څوک دي. نو پیغمبر علیه الصلاه والسلام ورته وفرمایل، دا یوه ډله ده چې د الله په خاطر له یو بل سره مینه کوي، د الله په خاطر سره راغونډیږي او د الله په خاطر له یو بل څخه جدا کیږي. وګورئ محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم تاسو څنګه هڅوي چې په ورورولۍ پسې د الله په خاطر وګرځئ. له همدانن ورځ څخه یې لټون پیل کړئ. یو قدسي حدیث ده چې الله رب العزت په قدسي حدیث کې فرمایي، زما مینه او محبت د هغو کسانو لپاره دی چې زما په خاطر له یو بل سره مینه کوي. پرې واجب شو، زما محبت پر هغو کسانو واجب شو چې زما په خاطر له یو بل سره کینی، او زما محبت پر هغو کسانو واجب شو چې زما په خاطر د یو بل سره دیدن او تګ راتګ کوي. وګورئ قدرمنو اوریدونکو څومره زیات توپیر دی د هغه څه ترمنځ چې فاسد دوست تا ورته دعوت کوي، او د هغه څه ترمنځ چې نیک دوست تا ورته دعوت کوي. په دنیا کې له فساد او معصیت پرته نور سیزونه هم شته. دوستی په کومه مجموعه کې کیدل غواړي؟ دې حدیث ته وګورئ. الله رب العزت د قیامت په ورځ غږ کوي، هغه کسان چې زما د عظمت او لویوالي په خاطر یې له یو بل سره مینه کوله چیرته دي؟ نن ورځ هغوی زه تر خپل سوری لاندې ساتم. نن ورځ زما له سوری پرته بل سوری نشته. قدر من اوریدونکو، راشي په دنیا کې ځان لپاره نیک دوستان ولټوئ، په ځانګړې توګه ځوانانو. فاسد دوستان پرېږدئ، او محبت چې کوئ په دنیا کې دا هم د الله رب العزت د رضا په خاطر وکړئ چې د آخرت په ورځ تاسو د الله رب العزت د رحمت د سوري لاندې ودرېږئ. همدارنګه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، لوی حدیث دی، سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، منهم رجلان تحابا في الله اجتمع عليه وتفرق عليه. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي، ووكسان الله رب العزت ترخفل سور لاند دا آخرت ورس کی ساتي، پر هغا ورس چه ده هغل سوری پرته بل سوری وجود نلری. لده جمله سخه دو سری یا دو خزی دی چه ده الله په خاطر لیو بل سره مینه کوي، ده هغه په خاطر سره راغونډیږي، او ده هغه په خاطر لیو بل سخه جدا کی. بل حدیث که نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایی، هر کله چه دو اشخاص د الله په خاطر سره دوستان شي، د الله په وړاندې د هغوی تر ټولو محبوب او ګران هغه دی چې له خپل دوست سره زیاته مینه لري. د الله په وړاندې د هغوی تر ټولو محبوب او ګران هغه دی چې له خپل دوست سره زیاته مینه وکړي. څوک چې له خپل یو ورور سره
د الله په خاطر ورورولي وکړي، الله رب العزت په جنت کې هغه ته یوه درجه ورکوي چې په هیڅ عمل سره هغه ته نه رسیږي دا درجه، بلکې الله رب العزت یې د خپل دوست سره او ورور سره په ورورولي او دوستي دا درجه ورکوي. تصور وکړئ که چیرې تاسو پنځه نیک دوستان ولرئ، پنځه درجې او په همدې ترتیب. مگر پرېږدئ چې واقعیت ته لیواله اوسو. راشئ فاسد دوستان پرېږدئ، راشئ په خپل ژوند کې ځان لپاره نیک دوستان ولټوئ چې د هغوی په هڅونه باندې الله ربالعزت تاسو هم کامیاب کړي. امیر المؤمنین عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه فرمایي، کله چې یو له تاسې له خپل ورور څخه محبت وویني هغه دې ونیسي، ځکه چې ډېر کم سیزونه دې ته رسیږي. همداراز محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، څوک چې له چا سره په دنیا کې مینه لري د قیامت په ورځ به یو ځای د هغه سره راپاڅیږي، یعنی یو ځای به ورسره حشر کیږي. هیڅ یو حدیث لکه د دې غوندې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم اصحاب خوشحاله کړي نه دي. تصور وکړئ چې ستا حشر به له چا سره وي، ستا لاس به د چا په لاس کې وي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم جماعت ته راننوت او ویې فرمایل، ابوبکر چیرته دی؟ د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه لاس یې ونیوه. بیا یې وفرمایل، عمر چیرته دی؟ د امیر المؤمنین عمر رضی الله تعالی عنه لاس یې هم ونیوه. وروسته پورته شه او لاسونه یې ورته پورته کړل او ویې فرمایل، د قیامت په ورځ به دا ډول موږ راپورته کیږو. یو لاس یې د ابوبکر نیولی په خپل لاس کې او بل لاس یې د عمر رضی الله تعالی عنه نیولی په خپل لاس کې او وچتوي یې داسې وایي چې د آخرت په ورځ به موږ هم داسې راپورته کیږو. آیا اوس تاسو د دوستی معنا درک کړه؟ آیا د نیکو خلکو دوستانو ته لیواله شوی؟ آیا تر دې وړاندې تاسو په دې خبره باندې پوه شوي واست؟ د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یو بل حدیث دی. رسول الله فرمایي، آیا پوهیږئ د ایمان تر ټولو ټینګ او کلک لاس دی څه شی دی؟ یو سړی ورته وویلې، ای د الله رسول، لمونځ. نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل، لمونځ ښه دی مگر هغه نه دی. یو بل صحابي وفرمایل، ای د الله رسول، زکات. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل، زکات ښه دی مگر هغه هم نه دی. صحابه کرام ویلې، ای د الله رسول، نه پوهیږو چې څه شی دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې د الله رب العزت په لاره کې دوستي. عبدالله بن عمر بن خطاب چې پر دې باندې پوه شو ویل، په الله قسم که د ورځو لخوا روجه ونیسم او هیڅ یې ونه خورم، د شپې له طرفه مونځ وکړم او هیڅ خوب ونه کړم، او خپل ټول مال مې د الله په لاره کې نفقه کړم، او هر وخت وغواړم چې مړ شم، په داسې حال کې چې زما په ژوندانه کې د الله د فرمانبرداري محبت نه وي، دا زما لپاره هیڅ ګټه نه لري. قدرمنو اورېدونکو، راځئ په دنیا کې ځان لپاره ښایسته دوستان ولټوئ، هغه دوستان چې د الله د دین او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د لارښوونو پابند وي. په همدې هیله قدرمنو اورېدونکو، دا ونو زموږ د دې موضوع آخرنۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. په دې هیله چې ما هم په خپلو دعاګانو کې هیر نه کړئ، کله ناکله چې کله د تضرع او عاجزي لاسونه الله ته لپه کوئ، ما بیچاره او غریب ته هم دعاګانې وکړئ. الله رب العزت دې موږ د نیکو کسانو په صف کې حشر کړي. الله دې موږ ته توفیق راکړي چې نیکانو سره دوستي وکړو، چې الله مو د دوی په صف کې حشر کړي. په همدې هیله قدرمنو اورېدونکو، دا به زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درن حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم سره د نوې موضوع ستاسو درن حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند هم نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ. یم بختوار چې امت یې د یما، یم بختوار چې امت یې د یما، ټولو نبیانو کې سلطان مصطفی، ټولو نبیانو کې سلطان مصطفی، ډېر بخت بر وستا یاران مصطفی. هغه ورځ ډېر زنګونه کار بولم، هغه ورځ ډېر زنګونه کار بولم، چې
یار دی نکرم پا سلطان مصطفی، چی یار دی نکرم پا جانان مصطفی، در بخت بر وستا یارا مصطفی، ستا پرست سیلی نم درودو نوایا، ستا پرست سیلی نم درودو نوایا، چی مولا یان کبی حزان مصطفی، چه مولا یان کبی حزان مصطفی، در بخت بر وستا یاران مصطفی، چیل دلستا چشمان مصطفی، چیل دلستا چشمان مصطفی، در بخت بر وستا یاران مصطفی.